اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. گرانو مینوالو، د هر سنه مخکې درته د خپل ستر پیغمبر جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تلپاتی او نه هیردونکي پیغام وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گرانو مینوالو، مونږ راغلی یو بنیر ته. دا ډیرو د خو خلکو چې دنو علاقه ده او زیات تر په غرونو باندې مشتمل ده او شنه ده. خلک ډیر ښه دی، خلک ډیر مینه ناک دی، ډیر میلمه دوست دی. او زه به درته د بنیر متعلق یو څو خبرې وکړم چې دې ته د ډسټرکټ درجه په 1991 کې میلاو شوې ده. او بنیر مشهور چې کوم دی، نو پیر بابا مان مشهور دی او دیوانه بابا مان مشهور دی. او ته دې ځای چینګلای شوه، توتالای ډاګای شوه او سواړای شوه، غورغوشتو شوه. دا ته دې چې دنو مشهور علاقې دي. د ډسټرکټ بنیر متعلق به درته زه دا ووم چې دلته کې د مغولو په دور کې په 1587 کې یو جګړه شوې وه. او داغي دا پکې مشهور دي چې پاغي کې 800 پوجیان د مغولو چې دنو پکې چې دنو مړ شو. او داغي بل مشهور خبر ده چې د اکبر بادشاه په درباریانو کې بیربل یو ډیر مشهور سړی، نو هغه هم په دغه ځای کې چې دنو مړ شوی وو. او دا غزای چې دنو اوس په چاهی بیربل مانی چې دنو مشهور ده. په مشهور خلکو کې خانا پینتار، مکرب خان او پاتی خان، دا چې دنو د تحریکی ازادای چې کم دنو دا دغه هیروز دي. نن په پروګرام وروک لالونه کې مونږ راغلی یو بنیر ته. او د داسې یو شخصیت ځای ته مونږ راغلی یو چې داغه به زه څه تعریف کوم، خو چې څومره زمونږ په ملک کې کرکټ مشهور دی، همداغې نه زیات چې دنه دی مشهور دی. زه به دا خبره وکړم، مونږ راغلی یو بنیر تا ته دی ځای ته. او څنګه چې تاسو ته پته دا پروګرام دی د پښتو او د پښتنو، نو د دی مقام په پښتنو کې ډیر اوچت دی، ډیر اعلی دی او ډیر بهترین دی. د دی نوم دی محمد کریم بابک. السلام علیکم کاکا جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. په پروګرام کې درته مونږ هرکلی وایو. دا پروګرام دی وروک لالونه. زما خو ډیر خواهش و انور بھائی پسې ستاسو بچی پسې مونږ راغلی وو. هغه مونږ ته نه ټایم اغستی او تاسو خو ګرځئ را ګرځئ. نو کاکا جی، مونږ ته د خپل ځان متعلق وایي چې تاسو کوم ځای کې پیدا شوی او کله پیدا شوی. اصغر بھائی، زه خو ستا ډیر مشکور یم چې په داسې موقع ترالی چې زما ویرونه د تره زامن او کشران ناستې ولاړ دي ټولو. زه به تا ته دا ووایم چې تا خو چې ما ته کوم اعزاز راکړ دا زما کمال نه دی. دا زما نیکو پیردوس بابا او د پیردوس بابا زامن چې وو هغه زما پلار چې وو فقیر بابا وو او کچکول بابا و یو او یو مرسلین بابا مرسلین کاکا. دا زما ترونه دي. اسکین بابا مړ دی او دا دوه ژوندي دي. زما پلار مړ دی او زما د تره زوی صلاح الدین او زما ورور مستقیم لالا الله دې د خارو سره وبخي. زمونږ دا ډیر کسر مړي. دا برکت چې وو دا د هغې دی. دا زما کمال نه دی. دا زما د خاندان برکت دی. او ځکه الله تعالی مونږ لا یو مقام راکړی دی، خو مونږ دې ته مقام ځکه نه وایو چې لوی فاک ذات لره ده. بنی ادم عجزه شی دی. نو زما پیدایش چې دی دا په بنیادي تور دا په خودخیل کې توتالی کلی چې دا مرکزیت لري د خودخیل. او په توتالی کې بیا زما خیل چې دی دا بودلہ خیل دی. او زه په بودلاخیلو کې بیا د فقیر بابا په کور کې پیدا یم چې کچکول کاکا او مرسلین بابا ژوندي دي. مسکین کاکا مړ دی، غریب کاکا زما ترو، زما پلار فقیر بابا مړ دی او زما نوم محمد کریم بابک دی. څنګه تا زما ته وایي؟ نو زه په توتالی کلی کې پیدا شوی یم. او بیا منګا د دلته چې راغلی کم از کم سلويخ کاله سپینه سلويخ کاله به تقریبا کیږي دغه دلته منګا راغلی تعالی نه. نو اوس منګ دلته شریک کور دا زمونږ په جمع د اوجر چې دا
نو جره خدا ارچا دا خدا زمنګ د خاندان چای کچکول کا مرسلین بابا او فقیر بابا مرده دا دوجوندی دی خیر ترا الله دې لري او د مال ترونو د امن غیر چتر پتی علی ناشته شیرین د ماروالن ته منور دی زمنګ دا سار ناشته ویرونه میری خاجه دا ټول جو دلتا اس موږ راغلی یو خاجه او تا سره موجود ناشته ما کسه خبرې دې بالکل هر خبرې تیارې ما ماشاءالله خجی دا منګه هو ما په سٹارټ کې وی غنه چې ماشاءالله زه ډیر وړی کم چې ساو دې کلی ته براتلم هو کنه راتلم نو ما ته پته وچی بابک داسی یو سړی دی یو کاکا دی یو شته بس بای سیاست سره تعلق ساتي خ سړی دی تاسو سره یو کاپیه لګیدلې و چې بابک خ سړی دی نو منګه پدی معنی فخر کو منګه ټول پښتون پدی معنی فخر کو الحمدلله الله دې زمون بسار ماینده کې شانتی لره تدی بابک دا ستاسو تخلص ته ستاسو نوم دی او تدی مطلب سره دا راته لګوي محمد کریم زما نوم دی حاجی بابک په تخلص ته حاجی بابک چې کوم دی نو کتا سو کلا کلا اوري په ټي وي کې لري کټه نډې را دي بابکا اپ بابکا د مشر په بنیاد استعماليږي حاجی ماشاءالله او بابک چې کوم دی ما دا سعودي چې پارسای یو کتابم تیر شوی دی جی د پارسای یو کتابم تیر شوی دی حاجی ما ته تر دغه دوټو کو پورې پته نه حاجی ان دغه مستاز په مس کې عرض کړ حاجی نو بس هغه موږ ته خدا پته لري چې بای دا کا ماشاءالله تاسو یو درې سلور نسل ستاسو نه متاثر دی او تاسو پیژنې خجی موږ ته د خپل جون متعلق سو وای چې تاسو تعلیم کم ځای کې حاصل کو ماشومواله تاسو اوله کواله تاسو کم ځای کې تیر کړی دی ما خو جی تعلیم دور دینه حاصل کړی لکه چې زخه زمیدار کورنۍ کې پیدای ما اگر چې ما کورنۍ چې الحمدلله دا ډېر عزتمند کورنۍ و خو موږ کورنۍ مشران چې کوم دې ټول عمر د غریب کام سره په څنګه په څنګه راغلی دی او غریب کومونه ډېر زیات خوخي ماشاءالله زم پاره کې زما خپل ژوند چې هغه د دې غریب کام سره دی نو زما مشغله چې دا هغه د غریب کام سره ده صحیح دی نو په دې بنیاد باندې زما ژوند چې ټول عمر چې کوم دی د غریب سره تیر شوی دی او زه د خپل ژوند اغاز چې زما د شوی د دې تعلیم خدمه میټرک پاس شو په خپل علاقه کې حاجی د میټرک نه پاس ما سکول در تیار د کوم سکول کې تاسو میټرک کړو او حاجی ما میټرک کې کوم دی بیا صوابای کې کړی حاجی صوابای تر صوابای پر لګی انشاء الله صرف مونږ تحصیل دی دا بالکل صوابای خو زموږ فخر دی کنه حاجی ماشاءالله په 67 کې ما میټرک پاس کړل دی په صوابای های سکول کې حاجی او رنګ انشاء خو پاکو به خبر دی پاک او کډ ماسترو حاجی او زه د ما د لوب سره تعلق و نو ما وليبال چې کوم دی دا ما فیور گیم هو حاجی ماشاءالله او په دغه وخت کې بیا صوابای او مردان یو ډیسټریکو حاجی او ما په دا اخیری وخت چې کله موږ لاکین ټورنمنټو زیدین یو ټیم راغی چې غیر سپیناس پر غلې و حاجی او غیر د دې لپاره راغلی چې غیر په ډیر ځان غورو حاجی چې موږ به کېم ګټو کې خیر او په سپیناس په بسوري وو حاجی ماشاءالله نه لا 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 دا چې کول کې هغه گیم ما وګټ او بیا بس واه بیا आवाज کو چې سپیناس پای هاي هاي سپیناس پای هاي هاي حاجی ماشاءالله نه دا تر دغه پوری د بیا فرست ایئر کې ما داخله وسته په کاریګرو کالج کې بچی وادي کالج دی حاجی دینه بده پیادت لم مطلب ما حماشه دلته نه پیادت لې دلته نه پیادت لم او ډیر مشکلات وختو حاجی نو ما چې فرست ایئر کلیر کړ په اف ای کې کمفورت کړاله ما حاجی نو ما پرې خود بیا تعلیم حاجی تر دې پوری فرست ایئر کې ما فرست ایئر کلیر کړ چې په اف ای کې کمفورت کړاله خاص دور سم کې حاجی دښې یم پرې خو دا سبق ختم شو دی سبق ما ختم شو حاجی ها تاسو جمنګ ته د بنیر متعلق لوګو وای چې دا کله ډیسټریکټ شو او مخ کې څنګه چلو لک تاریخ راته وای سر 28 جولای سن 1969 باندې حاجی چې کله سٹیټ په پاکستان کې زم شو حاجی نو په ملکن ډیویژن کې دوه حکومتونو حاجی یو دیر نواب حاجی یو والی صاحب او جی نو موږ په دې سات شانګلا بونیر دا یو دشتو کو دا د والی صاحب کوته حاجی نو دا په وخت سره دا وستر دا ار دا نو اب دا په سات کې زم شو حاجی په دا په پاکستان کې زم شو حاجی او دا زم ما په خیال په
28 جولائی سن 62 کی 69 کی 69 کی دا زم شوی دی خجی او بونیر چری جی جی بونیر دا زان لبیا دی لشوا 1991 کی نا خجی دا غین بیا لګروستو کنه ها ما ته تاریخ دا نه باندې وسو خجی خدا بیا زان ل ډیسټریکټ شو خجی او پدی کی دو پی کی جو شو پکې ان جو شو خجی نو دا بونیر دل چې وا تدی صبحی سټونه به یو به کمیسی یو به کمیسی ته خجی او اوس پکوم د کشانت د کوم شي اوس پکې درې دي خجی درې صبحی دي یو کومی دي یو کومی نه خجی هغه کومی چې ول هغه در بری کوټه پورې ته شنګلا پارا پور خجی او دا دو پی کی 64 پی کی 63 دا دل دو سټونه ها پی کی خجی نو او اوس چې دنو دا شنګله خو تاسو سره نه راځي کنه نو سوال سره سره بونیر دي خجی دا د بونیر غا سچويشن ته ته ما و خو خجی ها ها او یو یو دا چې کوم دا سترتانه دا جی جی او بلې کړا کړ دې خجی او بلې شنګله پار سره بونیر خجی سترتانه هډيره مشهور ده کنه دا یو قسم نظم خپل سره بونډروم ده کنه کنه بونډ دي او دا پولیس چې کوم دی عدالت د بونیر سره تعلق ساتي خجی دا غینه پس چې دنو زما په خیال تاسو سیاست ترالی او وای ماشوم مینه چې شباب ترسي ډیر مودي او ډیر خوارای غواړي نو تاسو رالی سیاست ته نو د خپل شروعات راته وای چې تاسو څنګه سیاست ترالی او اولی رالی دا والی صاحب حکومت چې وږي هغه چې پاکستان کې زم شو نو پټه رالی خجی نو مونږ ته په هغه وخت کې د شوی یار احمد کاکا دی مشران نمونه دي د شوی او جی او هغه زمونږ د کلی توتالای د نسخې د خوینو مو جی جی هغه دلته کړهاله او زمونږ مشرانو ته دا و چې هر تاسو مونږ سره په پاټه کې شامل شي خجی نو د خلک کلی مشرانو تقریبا هغه ټول مړي دي مشرانو خجی او کشرات باندې دي جی نظام پلار وته و چې مونږ باندې شل پټه کې شامل شو ها خدا د انډوان باندې د انډوان باندې ګری دي خزي او خلکو به وي نو په هغه وخت کې امیرزاده خان د ان پی صوبایي وزیرو خزي او هغه سره هغه راغله د غو پترو باندې خزي نو هغه وی چې دا سوال خو ما غوښته چې ما نسو کو دا تاسو خو چې دا سوال تاسو کو خزي وی دو دکان یو د هندو دی یو د مسلمان دی ستارور بیمار شو خزي نو چې دا مسلمان دکان بند کی نو تب د دینونه دوای نه اخلي خاجي زما پلان ته دغه مجبورې د دوای به اخله ما خاجي وی دغه شان چې پاکستان جوړ شو جی من اول مسلمان دي کانو مسلمانانو لړو جی مسلمانانو دینه چوټ انکار وکړو خاجي د لوی داستان دې به ټول خلک د لوی داستان ځان لا خاجي نو وی هندو من سره غاړه کې خدا د انګريز خلاف د تحریک ازادای خاجي نو زکه منګه دا تحریک په دا وخت کې کوم دی میداده خانوي چې دا منګه زکه د انډوان سمګتیا کړی چې دا تاریخ زموږ ازادي شریکه و زما خپل پخې خبر بیا پوه شو نه یې شکریا ادا کړ او منګه په پټه کې داخل شو په دې زپاغه وخت کې دوبای پټه دوبای تلمه زما تر دې مرتنګه کړم د پټې فلار دی خاجي اما ته خطر ولېږي چې مونږ خدای په عوامي نشر پټه کې شامل شو ها هغه کې دا نیپو ان دی پیوا ها ان دی پیوا نو بیا ذکر عالمه ز بیا ولې باغ ته لړمه خاجي دا غینه پس دا کم سن به تقریبا دا زما په خیال چې سن 75 سن 75 خاجي تیمو خاجي او نو بیا زه په ری کې ترالم ام سیاست شروع کیدنو د دینه مخ کې په 85 کې بلدیاتی انتخابات شروع شو دینه پس کې دینه دینه پس دینه پس چې بلدیاتی انتخابات شروع شو خج ناغه موږ په دوه خلکو په دوه خواب سره پویدو جی انو ما سره خدا مشران زما خو جوړ ډیر قابلیت نه دوه قابل نو مزه خو اسب توکل په خدای غو نه کارو زماره ما یو واس پورته کو خجی ما واس پورته کو چې خپل خور خپل اختیار نه منو د بل اختیار نه منو د بل اختیار خجی کاش په کوم د پیو په خپل بیانړم خجی جیل ته بزم ضمانت پنکم پټول بونیر سواد شانګله بغیر زما خجی او بیا به د جیل ته تم خجی
کما اجس سړی په ټوپک کوی دی به بخم دا زما پالیسی شو د دې کې چې الیکشن راغې نمنګ پچاسی کې نمنګ تقریبا اته کسانو کو کسان موږ ولاړو سر به نه خوږم خو چې هغه وو کسانو سوره وټ واغسته نو چې هغه جمع کړو هغه بیا زمانه کوو ماشاءالله نو دا زما د خاندان او زما د دې کشرانو زما چې مړ دي دا د هغې برکت وو چې هغې کې اوس ژوندي کچکولی کار دی هغې کې ژوندی مسلم بابا دی او دا زما ترونه دي دا ټول زامن دي دا زما نور چې څومره چبینې ګرد چاپېرا پره چې دي دا ټول زما درې څلور زمې زامن دي سمې ورونې دا مې ورواړه دی او دې کې زیات کمال چې کوو دا موږ په فرس باندې چې دی شمیم شاهد هغه نن نشته هغه بار تللی دی نو هغه دا کمال زما د خاندان دی نو دا تر دې پورې دا چې راغې نو بیا ورسره سمدستي پیور د صوبایي اسمبلی الیکشن اعلان شو نو دا د مایکې ټس یو که نه دا ټس کې چې الیکشن اعلان شو دا په هغه وخت کې دوه حلقې وې پی ایف 64 پی ایف 63 نو ما په 3000 هغه وخت کې لیډ وګټله دا ټوپ هم په سر شوه ډسټرکټ ته دغه هم راغله او ورپسې سمدستي وزارت راغله ترانسپورټ منسټر راغله بس د پټای تاسو کې تاسو د ترانسپورټ منیسټر وای منیسټر ماشا الله او دا ټول سيزونه چې ماته زما خاندان ته ترغړی شوې دي نو ما د بټو په وخت کې په ما پسې ورنټ راغی او بیا موږ 25000 کسان موږ ورنټیان شو نو ما پکې وو کال افغانستان کې تیر کړو دا له افغانستان را تک پس دا کار شو د افغانستان دغه نه پس دا کار شو دغه نه پس دا کار ټول شو دې ځکه زه یو سوال کوم تاسو ته تسلسل زه هغه زه خپل یو مشر سرناستم دا غنوم دی پروفیسر بختیار د رسول خان بابا چې دنه زوی دی رسول خان بابا په تاسو پیژنې خدای خدمتګار هغه ماته وی کاکا کې وی دا خصوصیات چې دی به وی کله په گاډی کې راغی د چې کله منیسټر ان وی دی ګډ وډباد ورته موږ هغه د ګډ پیرا دی اډین لګمخ کې نو هغه دا کې بده گاډی رخصت کوي کوز بشه نو بیا به خلکو سره لاسونه ملاول ملاقاتونه وي بیا یو نی خانه وایي کې به سر سونه تکړو او بیا چې بار څنګه نو دا خبر رښتیا ده او که دا څنګه کې بالکل شک نشته دا زما کمال نو وي موږ چې کومې پاټۍ ته راغلي وو د دې بنیاد چې وو دا باچا خانی وه او باچا خان چې وو د عدم تشدد بنیاد وو او هغه د مظلوم قومیتونو آواز صحیح او باچا خان خپل ژوند کې چې کوم کردار ادا کړی دی هغه خواهش دا و چې دا خپله خاوره خپه چې ووي دا زما آواز وو خو ما ته دوره پته مخکې نه لګېده خو ما ته اوس ورور پته لګي مخکې ولګېده د باچا خان مشن چې وو هغه صوبایي اټانمي وو په خپله خاوره خپل اختیار او صوبې مضبوطې او مرکز کمزورې د دې لپاره چې پاکستان مضبوط وي دا بنیاد باچا خان ایښې وو او موږ د باچا خان نه دا یې زده کړه کړې ده خو باچا خان په سل کاله ژوند کې هغه مرام ته ونرسېد چې کوم د هغه ارمانو د مظلوم قومیتونو او د پښتنو شناخ د په دغه وخت کې بیا زه په دویم ځل چې د الیکشن ما لړاوو زه پخپله په موږ هغه وخت کې دیارلس ممبران وو دا کم سنو دا 93 92 وو دغه څه نو دغه موږ په هغه وخت کې ولی خان تللی وو لندن ته چې تللی وو او موږ د بلور څخه په کور کې ناست وو نو په هغه وخت کې موږ د کسانو حبیبي صدر وه نو جګړه پرې جوړه شوه چې یو وی چې عبدالله خان لاله به دغه صدر یي او بل وی چې کوم دی عبدالله خالق خان به صدر یي نو ولی خان ووی چې تاسو خو زه لیډر نه یم نو مشر خو تاسو هم که زما تپوس نه کوي وی دا ګورنري موږ له نه راکوي نه بل چاله خلک ورکوي دا د هغې خپله خو خله الله تعالی کول چې په هغه وخت کې موږ هغه کم امینډمنټ جوړ شو په هغه کې موږ کامیاب شو هغه لاړ صوبې ته صوبه کې د زرداری اکثریت هم په مرکز کې نیشنل اسمبلی کې هم په سینټ کې نه هغه دا د هغې هم ضرورت وو د دې وړو صوبو دا ضرورتونه وو نه هغه چې پاس شو 18 ترمیم نو د صوبو خود مختاري هغې کې راغله ټوله نو نن نه پورې تاسو کوي نه نو لکه نن چې کرونا راله او اوس دا موجوده حکومت چې کوم راغلی دی د دې حکومت دا نه منله او نه دا چې چاره اوس دی هغه منله
هغه یو بیا اخیری یو خبر وکړه چې کله له کرونا زیاته شه په دې ملکی او مریضان زیات شو او مړ په کې زیاتې دل نو دای وی په 18 ترمیم کې ثبوت حق ورکه وی 18 ترمیم یې اوس یاد شو خو اوس په کې دای د امندمنت تیار نه دی نور دی ته تیار دی چې دا 18 ترمیم ختم شي خو زه تاسو ماته نه دی ویلی خو زه د دې ټی وی په ذریعہ باندې د خپل تعارف په ذریعہ سره زه خپل مشر ته اسپندیار ته دا تسلی ورکوم چې دی وخت کې دربونی صدر د دلی ان شاء الله کا حکومت دا سه حرکت او کچھ په 18 ترمیم کې صدا کې زیاتې کوي نو موږ به بونیر ضلع د اسپندیار په یو اشاره را پاسو کې خېتی او دغه شان زما یقین دی چې پښتانه ټول ای پی سی اجلاسونه د اختر پاس کې کې خېتی نو د دې 18 ترمیم بندوبست غی کوي ان شاء الله صحیح دی جی صحیح ده تاسو په 88 کې الیکشنو کو تاسو الیکشن وګټاو تاسو منیسټر پاتې شوې ترانسپورت داغه نه پاس په 93 کې تاسو الیکشنو کو تاسو بیا ممبر پاتې شوې داغه نه پاس بیا تاسو الیکشن کړه دې کنه دې کړه داغه نه پاس بیا مونږ زمینی الیکشنو کو 94 په چانو کې خاجه او هغه وخت چې کوم دې دا لازم ممبر ومه خاجه دا بیا دغه خطې 94 زمینی انتخابات راغ بیا زمینی چرالو نه پرګي بنزیر بیا صدر وا خاجه او شرپا وزیر اعلی صحیح نو چې درې میاشتې تیرې چې نټول جنسوي چې بابک غټي صحیح ده نه دی توصیف پکې وکړه درې میاشتې نو شپږ میاشتې الیکشن شو خاجه انو بیا چې اخیری وخت راغلی دی بیا وی جنسو وی چې بابک غټي جی نه دی زمونږ ریزلت مونږ په 1850 غټلی و جی خو دی زمونږ ریزلت په پدا کې چک مده بابا جی کنده سره لاندې یو کارخانه را جی پاره کارخانه کې ریزلت د ور ریټ کو او په 132 دی پیل کړبا خاجي 132 بد خیر بنده پیل کیږي نه کولا کا 1850 زما لیډو جی جی پاره د پاره پیل کړبا او بیا دغه نه پس زما الیکشن کې بیا بل اټنر کېدنو بیا سردار حسین بابک راغې دا الیکشن چې تاسو هم په 132 سوټونو باندې لکه پیر شنه نه پس بیا ما الیکشن لکه دا هغه دور کم دور کې چې تاسو د کلی کې دا پولونه جوړ شي دی په بل پټه دا دا بیا تاسو بیا الیکشن شو چې تاسو کې بیا تاسو ها ها دا تا پولونه خبرو کړه با خو نه کول خو زه به حکم تا چوسوي ها پدغه وخت پدې کې تاسو ته پیدې موږ ته سوابه کړل دي حاجی خان پدغه وخت کې درې پولونه جوړ شو 88 کروڑ روپے ډیولپمنٹ ته پاره 88 کروڑ روپے دا بونی کې لګیدل نه لاسه بونی کې لګیدل څه خرچې دي کته حاجی خان څه کته شرپاو او بیا پغې کې تقریبا 0.3 د زنانو راغلي وي هغه بیا د شپې موږ نسلی وي وزنانه به پختانه په دنانو باندې لوخه پکېږي موږ وت تر دې ثوابه ته موږ بوت مشرانو زموږ کشرانو دا ټول کشرانو دوره وت موږ وی چې کبیا را لینی بیا به خیر نه خزي نو دمکی مول ورکړه خزي نغه الیکشن لکه موږ ټل یو بیا نو بیا په تر دا کې موږ بیا ها چې بیا بیا شبخون شو خزي شبخون په دغه دغبانی وشو نغه ختم شل نغه راغی مشرف راغی خزي نو مشرب د کا د دغه پر شرط کا تعلیم کې خولو ها جی ا تعلیم کې کې خولو نو سردار حسین راغی سردار حسین بابک ناغه دغه نه پس هغه میدان ته راوته ها جی او الحمدلله چې نن زمنګ د پټای او د خلکو پاغه باندې نن دومره خید بار دی او دوره خ مخ روان دي خیر سره چې هغه د پټای پالسای باندې روان دي او د خلکو په بنیاد باندې روان دي الحمدلله زمونږ د پاره لاک لاک شکر دي چې دا نن چې هغه سور مخ کې روان دي خیر سره دا زمونږ د پاره فخر دي دا زمونږ د خاندان د پاره فخر دي او الله دې لري الله دې سعود ته پاک د کشاندې لري خز اوس دا پروګرام چې د کم خبرې د پاره مونږ کو جی ما په سٹارټ کې وځه تقریبا لکه د نهم جمعات نه دلته کې ما تاسو ته وخت وی چې د وحید زمان د هیدر زمان کاکا زوی د زما ملګریو نو زه بدلته کې کرکټ لمراتلم اسيبم تلم راتلم نو زه خو کاکا دا وخت نه پیژنم چې بای لکه د کشان دی بابک او زمونږ په کلی کې لکه زه خو به دا وم چې لکه سواد شو یا دازای شو مردان شو او سوابای شو
نو دای خو پکې داسې لکه مونږ به باور ما باور داسې وی چې لکه دا کاکا زمونږ د کلی دی کنه ځکه چې دومره د دی دغه یا دا تاسو چې څنګه په سوابای کې اوس دغه یا سردار حسین دی یا دا پیدا به یی د کشن ستاسو د فیملی خانده خو دا نور خلکوم دا وجیر بای بابا کاکا زمونږ د کلی دی مینه در سره کوي خلک ډیر زیاته زما په زړه کې هم ستاسو لپاره ډیر زیات زاید یو ډیر زیاته مینه ده او ماته داسې لګي څنګه چې د بنده خپل پلار یي او خپل تری او ماته نوم پدره چې تاسو دا مینه ډیر زیات چې دنو په ګرانه باندې ګټلې ده او ډیر زیات په مشکلات او ډیر زیات په تکلیفونو څنګه تاسو دا جدوجهد دومره مسلسل لکه د 69 تاسو دا دغه شکل 79 خدای سکس څنګه دوره لوی وخت تاسو دا چې دنو جاری وساتو زه خو دغه ستاره مشکور په دې یو ټکی ما چې تا مال دور اهمیت راک دا تا خپل حواله خپل سړی ته دې ته خپل درون سره لا مو خوشاله ک نو زه خو دا وام چې دا زمنګ دا تحریک چې کوم دی دا د پښتنو تاریخ دی او د پښتنو تاریخ چې کوم دی کنه دا یوه د زمان نه دی او دا یوه د باچا خان هم نه دی یو دا د ولی خان باچا خان بنیاد دی بالکل ولی خان دغه ګوره باچا خان سل کال ژوند کې سلويخ کال جیل تیر کړی بل شک خو هغه خواهش دا و چې د پښتنو په خپل خور اختیار راشي جی هغه په دې وخت پوره نشو دغه په اخیری وخت کې چې د ارمان یې پوره نشو جی ډیر افسوس نه هغه د پښتنو یو ټپه وویل د ما ژوند جدیت کې لیکتا جی وی درړ په باغ مې غلې وشو درړ په باغ مې غلې وشو وی بوې چې بیا سپرلې راځیس پړې ګونې نه په دې ارمان باچا خان لاړ نو په دنیا کې او په پاکستان کې مدبر سیاستدان ولی خانو بالکل جی او بنظیر وا بنظیر به چکل ضرورت شو مشورې له ولی باغ تر ته داد ما یاد شي جی داد ما داسې یاد شي کوم نه بټو مخه ته ولی خان لاړو بالکل بټو مخه له سو هغه ولی خان د باچا خان تاریخ ډیر مخکې بوته جی هغه په دې ارمان لاړ جی او دغه ارمان نه پرونی شو کوم چې د پښتنو د خپل خاور خپل اختیار ابو دغه یادو جی دا خلک کې ب بیا چې باچا خانم خسرې خو ولی خانم اسپندیار خمره نه اسپندیار را پاسې دو په عیني طریقه باندې د پروینشل اسمبلی نه د نېشنل اسمبلی نه د سېنات نه 18 ترمیم باندې د خطي وشو او هغه کارو کو چې کم ټوله دنیا نه دا منله دغه چې باچا خان په دې ارمان لاړو ولی خان په دې ارمان لاړو نو دا پارٹی چې کومه ده دا بنیادی تور د پښتنو پارٹی ده کدا کدی کې نن موږ سره مسلم لیگ نشته کدی کې موږ سره پی ٹی آئی نشته کدی کې جمعیت العلماء نشته کدی کې جماعت اسلامی دي دا ټول موږ یو ورونو په بیسیت موږ کام یو کام یو جی او ځکه یو کام یو چې خداوند کریم په قران کې فرمایي جی او دغه مفهوم داري چې نه بدلوم حال د هغه قوم کم کم چې خپل حال په خپل بللول وړي جی زما د امینه چې دا د پټای مال ډیر راکړې امینه زما وسره ډیر زیاته امینه چې خدایا زما په ژوندانه باندې ز په خپل افغانې ما بیا پښتونې ما افغانې ما ول بیا پښتونې ما جی جی نو دا زمون ایمان نه دا زمون کې دره ان شاء الله کې خیر خېتی چې یو ځل به پښتانه ګټه کوي کې خیر خېتی او بل دې شرط پدې چې پښتانه اتفاق کړی شي صحیح دی اصغر د تعالی کسان چې غپ کړ غپی خبر وکړم واه تاسو مشران چې خدای خدمتګار او جی بالکل او دا منګ لپکار دی ځکه چې یو لاک څخه کم صدیر زره پیغمبران دنیا ته راغلي هر پیغمبر محدود پاتې شوی خو حضور صلی الله علیه وسلم د خدای خو اولین پیغمبر او هغه ولی کامیاب شو هغه کې د الله رازونو لوی داستان دی هغه خپل قریش په لرالو او مخکې به سره زیاتې کو وحتا یو مقرره چې حضور صلی الله علیه وسلم په ګټ ووښتو پړو مبارک وینه راغلی و طيب کې اوج حضور صلی الله علیه وسلم خدای ته هدایت وکا اوج لکه چې غوله خدای اخلاق ورکړو جی جی دا یو حالات را لکه هغه یو شو نه الله تعالی هغه خبره نن د قران نه ثابت را چې نن دین پټول دنیا روان دی اوج بالکل نن د خدای خو اولین پیغمبر زمون د پښوام دی
او زمونږ ان شاء الله شپارسنه بد خپل امت کوي نو موږ د هغه پیغمبر غوره امت یو چې کوم د خدای خوښ پیغمبر او د هغه انسان د پاټۍ کې دنیاي کې چې په ټوله دنیا کې د عدم تشدد بنیاد دی او دا څلور کسان انسان ته خلق دی یو باچا خانو یو ګاندي یو لس منډیلا یو بل نومرانه یېر دی دا پارټي زمونږ د خاندان زمانه دا زمونږ د خاندان به انشاءالله یي به پکې کې خیر خیرتي او دا به زمونږ ژوند دی انشاءالله زمونږ د وړو د لویو چې دا باچاخانې به کې خیری کوو او د باچاخانه نه چې دا عمل نن چې ګوره باچاخان نه راواخله نن عمل د باچاخان کړوسی دی د ولی خان نسی دی او د سپندیار زوی دی نن هغه د باچاخان په قدم باندې عمل ولی روان دی او دغه کې بینډس ته دارحسین بابک نن په کرونا پکې راله کنی دا توبه به نن او تاله به خامخا خدای خدمتګاران در ځي انشاءالله تاله بیا خپل ځای ته راولي کې خیر الله دې کړي مونږ بخو خوشحاله یو الله دې کړي خجي نن دا خو ماته پته ده چې لکه وایي مینه مینې پسې ځي که نه زه چې دلته کې پړومي ځل باندې رالم ډېر پخوا وخت کېږي نو زه چې تاسو سره میلاو شوم نو ما خو تاسو پیژندئ خو لکه په شکل مې نه پیژند نوم مې ستاسو اورېدلی ښه سړیتوب خو چې تاسو ما سره خبرې وکړو نو تاسو ما له دومره عزت راکړه چې زه کشر وم زه لکم او زما کلي له زما مشرانو له ما له تاسو نه وایي مینه مینې پسې ځي د هغې په بیس باندې زه نن راغلی یم او دلته کې ناست یم نو الله دې تاسو له ژوندونو درکړي او الله یې در له صحت درکړي زه دلته کې یو لس ورځې مخکې راغلی وم او لکه ما بایي چې کاکا سره میلاو شوم او چې انټرویو وکړو پروګرام وکړو مسلسل به چې د انور بایي سره زه رابطه کې نه بي نن مدین ته تللی دی نن پېښور ته تللی دی او نن چې دی نو ما ورته وایم بایي دی کرونې ته وګوره او ستاسو دی دغه ته وګوره او لکه دا څه کوي بایي لکه چې دا کاکا تاسو تاسو ولي نه ځي چې دا تاسو څنګه مینټین ساتئ څنګه لکه روزانه چېرته روان یې دومره لکه یو کلي ته یو ځای ته بل ځای ته څنګه دا تاسو تسلسل جاري ساتئ قربان زه خو په خپله دې وخت کې په دې عمر کې د بنیر دل صدر یم او بنیر دل لویه دله ده نو زمونږ تقریبا دا ټول چې موږ ویلو دا لس دولس ګاډي زمونږ دا هر سهار به کېږي دا ټول د ترون زامنه موږ ټول دا غم خادي زموږ په سر دي د پښتنو غم خادي ډېر بنیادي شی دی او دا خو جوړ همدردي ده او دغه شان ورسره خدمت دی دا خدمت مونږ فرض مونږ باندې فرض هم دی خو زمونږ دا زمونږ پیشه شوی ده اوسو حقیقت دا زمونږ پیشه شوی ده اوسو ځکه چې دا مونږ ته د باچا خان نه ولی خان ته د ولی خان اسپندیار ته د اسپندیار نه ایمن ولی ته بیا مونږ ته را رسېدلی دا زمونږ پیشه شوی ده اوس کې خیر خیر او دا زمونږ خوښه خبره ده چې نو دا تاسو ډېر په شوق او په ذوق باندې دا کار کوئ دومره شوق مونږ بل نشته که دې سره چې ماشاءالله ماشاءالله هغه یو شعر دی وایي زه خاطر دی نور خاطر کولی نه شم عراقي به که پوهېږي نو سړی شم او هغه بل شعر شاعر کې سیل صاحب څه وایي وایي خوند کوي سایله پښتانه یاران سل پیرې خپه نو ټول پښتانه یو خوند کوي سایله پښتانه یاران سل ځله جنګیږي خو بیلیږي نه بیلیږي به نه که خیر ماشاءالله ګرانو مینهوالو مونږ د انټرویو کې یو بریک اخلو او تاسو بوزو چې دنه یو ټریډیشنل ثقافتي خوراک یا کانې طرف ته Thank you.
شیرین بای منگا خو راغلی استاوز دی دیری تا بای دا سا پروگرام دا چی تاسو دا کتاو او لاس کی غوڑی الغر بای دیر مننه زتا استا از خپل دی بونیر زلی تا او خاص کر دا پکیر بابا او دا بابک سی با دی دیری تا چکم راغلی زتا استا دیر زیادا هرکلی واما او چونکی منگا خو دا بونیر خلق یو دا دلته د بونیر زاړه رواجونه زمونږ لاشته ماشاءالله او موږ شته او دا تاسو چې دا کم پروګرام دی دا وروک لالونه جی نو دا وروک لالونه هم د تک 43 سره موږ چې وته کالو خانه طالب خلکو وی جی جی نو چونکی دا خو په بل ځای کې نشته لازم موږ رواج د هاغه پیړونه را روان دي دا هاغه پیړونه او لا تر اوسه پورې جاری دي خجی نو موږ تاسو ته ډیر شکر او موږ خو دا تعلق روټه ماته کو صحیح دي او دا تاسو لاس کې سنیسی او دا چې سوچ غوړی دي دا سوچ غوړی دي موږ په ورې دي دلی نه دي دا په دا بدر باندې جن نه خرو مو ما غاښ او دا باندې مو خرو دي دا تعلق کې راولي وقار سیبا دا زمونږ چې کم تعلق دي دا زمونږ رونه دي ملمانه دي ملګری دي نو دا زمونږ غا روایتي خوراک ته هغه دی هغه پکې غوړی ورتا چي شیرین بای چې دنو دا اصغر سیبو جی جی یو پروګرام شوی جی هغه کلیوال رنگونه کښو او جی بالکل جی او دغه کې راځي بالکل دا ما په کلیوال رنگونو کې زمونږ والد سیب ژوند دی ماشاءالله هغه ژوند دی ماشاءالله تقریبا دا دوه کال او سلور میاشتې سره پاسه و شو هغه و پات شوی دی جی الله دې وکړي کلیوال رنگونو په کلیوال رنگونو کې ما دا هم دا پروګرام کړو او غالبا چې غاصب سیب راغلی نو دا په انشاءالله هغه به هغه کلیوال رنګونو کې هغه دا په ریکارډ باندې پراته دي او دا اوس به تاسو په وروک لالونو کې دا به هم تاسو په ریکارډ ساتئ ډېره مننه جی الله مو خاط شاد او آباد ساته ډېره مهرباني حجی زمنګ دا ځوانان دي اصل کې خبره دا ده چې زما د بونیر او بونیریان مې ډیر زیات خوښ دي موږ یو اداره چلو د ریډرز په نوم باندې پای کوم ما سره ډیر زیات لکه په سون باندې د بونیر چې سټوډنټان دي د بونیر خلک ډیر نیغ ډیر سیدا ډیر رو او په لندن کې انتهایی کرا لکه زبه دا وام چې لکه د ډیرو کلو نام د بونیر خلک ډیر خدي ډیر تکړه دي په تعلق کې هم ملما دوست هم دی رختیا ویون کی هم دی او خکلک خلق دی تاسو به مونږ له سمې سجرا کوی لکه دی الکانو د پاره دی کشرانو د پاره دی تعلیم اپتاو د پاره تاسو سمې سج دی زما دی خلکو ته او بیا خپل قرانه خو جوړ ان شاء الله دا به په دې قدم روانه کې خیری زما ټول خلکو ته خاص کر پښتنو ته دا میسج دی چې دا پښتونخوا کې دا دا پښتانه دی ټوټل جی او پښتانه بیا لره وبر چې کینه موږ یو افغان یو جی او بونیر بیا زمونږ دی لره دا د پہچان لپاره دا بیا دی اوسیدګي حاجی او دا څومره پیندې ډویژن چې دی دا ټول پښتانه دی حاجی دا پښتانه د خپل روایت دی حاجی د خپل د ژوند تړلی پروګرامونه حاجی لکه تاسو ته د مادي ورواله مخکې دلته کې تاریخ دا تاریخ کې لري د پښتنو دستور حاجی چې په تالو کې به ډوډۍ ورکوله حاجی دغه شان درځل اوس د پاتې یو د زمونږ علاقې کې تقریبا ختم شي حاجی نو دا د پښتنو لکه د پښتنو دستور پرې خدل پکار نه دی حاجی کاغه هر ځل کې وي حاجی او بونیر زمونږ ذله ده جی نو مونږ وته بونیر نه وایو مونږ وته ګل د نمیر وایو بونیر ګل د نمیر ٹھیک چھ اوس بگی کنا کتا اوس دی زوانان تا سویل غواڑیا تا ډیر مشکوری پدی خبره باندې جی چې تا ما تا دا سی سوال پیش ک چې دا زمنګ د پاره بنیادی سوال لې جی ا تعلیم خو یو بنیادی شی دی حاجی د انسانیت حاجی د انسان د پاره حاجی کاله ری جی جی ا پورتو کې یو ټپکی وی کاله د سرون ال جوړ شي کاله د سرونه ال جوړ شي چې پور ویلي پس ټک اخري گزارونه بالکل تعلیم چې کوم ډیر غن کار دی خو تعلیم باچا خان د نن نسل کاله مخ کې جی مدرسې جوړې کړې وي بالکل او جی 200 او هغه من ونیم سو مدرسې جوړې کړې 140 کې څه دي بس ته وي هغه مدرسې چې پرې خودي نه حاجی
پختانه په دین مین دی او وی سبق د مدرسې وی د پاره د پیسي وی پیسي جنت کې به دی نه په دوزخ کې به گسی وی بالکل هغه خلکو طالبونه پرې خود ول ویل شو جی اوس الحمدلله هغه وخت کې بچا خان خپل مدرسې به هم جوړېلې او خپل پټو کې به تر ټیپر مولای کته به اجزانان لور کول نو اوس هم زمنګ پټای هغه طریقه خپل کړل او د بچا خان په مرکز کې هغه د پاره ان شاء الله تعلیمونه په سکولونو هم پروګرام کړل او سردار حسین دا هغه منیسټر پاتې شو د ایجوکیشن منیسټر بس داسې چللې هغه خو الحمدلله قذر هغه صفت کوو خلک پوهی چې د روال ترې دی صفتونه کوي نن هغه الحمدلله د خلکو په زړه کې دی او بیا زر پاټای زمونږ پارټي چې کوم ده هغه ښه او بد پیژني او هغه بنیان پیژني هغه ټو ارث پیژني هغه په دې چل پوهیږي او مونږ چې هغه سوی مونږ به سر په سترګو منو چې په ژوند ژوندي یو ځکه چې دا د پښتنو د یووالي او د پښتنو د خیر دپاره ښېګړې کا خبر ده نو دوی ته دا پیغام ورکوم چې تعلیم هم وکوي خو د خپل کام راغونډونه وکوي چې چا د باچا خان بنیادو باچا خان به وي ای پښتنو پښتون د پښتنې دی نو موږ په کار ده چې هر پښتون له هغه په هره پاټه کې دی خو پښتون پښتون دی چې موږ لاړ شو زه دا پیغام ورکوم که هغه اماراتو کې دي که هغه بهر دنیا کې دي که په پاکستان کې پښتانه یو دي چې هغوی د نن وخت سره لکه کوم چې ستن نن د باچا خان پالیسي ټولې دنیا تسلیم کړه او باچا خان نه واخله تر اسپندیاره پورې هغه دې حکومتونو ته وخت په ویلي چې خدای ته وګورئ اندرونی او داخلي پالیسي بدل کړي چې دا ملک گاون سره تعلق پیدا کړي چې گاون سره تعلق پیدا شي نیواله براشي خیر براشي ډیولپمنٹ براشي صحیح خوشحالي براشي نو تعلیم سره لکه پښتونولي او اتفاق هم ډیر ضروری دی بل څه ستاسو په ځان کې لکه تاسو وختي لکه د کالو خانو تعلق خبره وکړه لکه دا زمونږ ثقافت ته او دغه دا زمونږ تاریخ هم دی هغه مشران وای کنه لکه ویش پاړسم دی پاس کړ دی خو یوجره دی پاس کړی دا کنه د یوجره متعلق سوای ځوانانو ته درا جمعات پښتنو چې چته غنی بس زنه به یو دی جی اجرا او جمعات پیدا یو دی صحیح دی اجرا د دنیا لپاره ده او جمعات د دین لپاره ده او جی د اخرت لپاره ده د اخرت لپاره ده نو دا اجرا چې کومه ده کنه دا د دنیا لپاره بنیادی ځای دی پدې کې ذکر هم کیږي صحیح پدې کې درس ور کې دی شي صحیح لکه اکثر کشران چې راشي نه په خوابه وي مشران چې کوم دی رااله نه کشران وکټونه وړو لیکلو جی کې بکی نه تو جی او کټ کې باندې کې نه تو صحیح و سرور و هغه دغه دغه چینجونو یو دی کیږي کنه خدا د سر وجه کې دا د پښتنو مشرانو ډیر قدر کېدو او قدر په وجه باندې دغه یوواله برابر وو نو پښتانه اوجربه او بیا باچا خان دغه د پاره چې کوم عمرای دوره شروع کړو نغه اوجری بجاری کولی او جی به سر پر جاری کولی چې دا اوجره د خلکو شریکې او بیا پدې کې غریب خلک ته جی پدې کې غریب خلک ته نو هغه وخت کې باچا خان د اشنغر د یو لوی خان بارام خان زیو بالکل بزرګونو جرب ازما کا خدا وجه دیر پر جاری کولا او دوه خبرې کولې چې سر ډوړای کور خړې هغه بلبل ور کوي چې ته مشکلات دی جی او به مدا د وجه چې جاری کولا د دې پر جاری کولا چې غریب ته دا احساس وي یرا یوازې په موږ نه جوړ کې اصلې به جوړ کې نو باچا خان د دې لپاره ډېر لوی کردار ادا کړل او باچا په خپل ژوند کې دوه حج هم کړی دي یو اج پیاده کړل دي جی ایوي بای ایر کړل دي په پیاده اج کې علي خان د مورکای و سره وا جی او چې کله اج په لای انجام کړ باچا خان اولنې سره چې بیت المقدس ته لاړ او الته تبلیغ شروع کړ فلسطین خلاف فلسطین ته اسرائیل خلاف جی جی اسرائیل خلاف اغه تداوی چې اې د پاکي خلکو تاسو پرې کار لکه ال ته د علي خان مورکر کو کو نه پته ال ته خخره بالکل دا تاسو ورو ورو په تنول کې یو والي په کار دی یو د خبرې پسې وی خبر مې یادېږي باچا خان ته چاوي یو خلک درغوي چې دا کانګرسیان دی او کمنستان دی نو بای وی تاج کړي ته ځان سره اجلی کا وی بابا ورته وی چې بای مزخ منظم کوم زه خو زکات هم ورکوم نو زه به ځان سره څه څه لیکم دا خو بای فرایز دي
ارکان دی اسلام کنه لکه دا خو بخا مخا کوي دی لکل ضرورت وي او وي خلک وي د خپلې نه منی کیږي نه در چا خوغه د جسکې نه هغه دی کوي زما تاسو ډیر جب سوال وکړو جی زما بادشاہ خان کم خبر وکما جی اگر چې زما علم هم کم دی زما طالب هم نشي جواب بادشاہ خان تجربه ډیره ده کاکا تجربه بادشاہ خان جی که تاسو خیال وو جی نو د بادشاہ خان کردار چې وکنه جی غړي یو بنیادی کردار وو جی بادشاہ خان په خپل ژوند کې جی سنری کړی جی بادشاہ خان به سرتور سر ولي ګرځید خلکو وی د بستر سړای ده سرتو سرګې بیا به خلک وی د انګلیزانو د سور پیرنګي د تور پیرنګي ډیر خبري وی نو بیا به وی د غلری نو به قلا وغړه کړی ده نو بادشاہ خان سل کال جبل کې سلویخ کال جیل تیر کړ ار درې مرد دی جیل و نو بادشاہ خان د انسانیت لپاره او خاص کر د پښتنو قام لپاره چې څه کړی دي دا هیڅوک نشي کولی دا هیڅوک دا نشي کولی او کېدی شي که خدای پاک خدای رحم وکړو د پښتنو یووالی راغی او په پښتنو کې تعلیم راغی په پښتنو کې پوهه راغله د خپل کام یو کېدو لپاره چې کوم بادشاہ خان بادشاہ خان ټول بدومو کومونه لپاره دا کړی او د قومیت لپاره هغه همیشه لپاره قرآن کې راغلی دغې لپاره لکه دغه ژوند او تیر شو او انشاءالله زمون هغه ترتیب چې کوم څه هغه ایمل ولی او زمونږ سردار حسین بابک او دغه کیبینټ هم په هغه قدم روان دي چې په کوم بادشاہ خان روان کوي خیر دي او که کارو نن نه راتلې توبه میرې توبه پښتونخوا کې به نن پښتونخوا به هغه کتلې وه نو څنګه چې کومو ضلعو کې هغه ګرځېدلې دی نن هغه ضلع بالکل حرکت کې روانې دي او هغه دا خواهش وو چې کوم خدایي خدمتګار په کوم کور کې دي او مرګور ته وایي چې هغې کور ته ځان ورسوي چې د بادشاہ خان ارمانونه پوره شي دا زموږ ایمان دی چې موږ به انشاءالله کې خیر خیتی د بادشاہ خان هغه خلکو چې هغه کوم خدایي خدمتګار وو او دا ملک یې آزاد کړی وو د خدایي خدمتګار په دا سره نو موږ به هم انشاءالله په دغه طریقه روان یو کې خیر خیتی او کولی نه شو خو انشاءالله ما په مشرانو کې دا لیدلې وه زما والد صاحب حاجي رحیم داد خان الله دې ولې جنتونو ورکړي په 2006 فبراری کې وفات شوی دی نو هغه کنونشن سٹارټ شوی پروګرامونه اسپندیار خان پروګرامونه سٹارټ کړو کنه زما والد صاحب هغه ورځ ډیر زیات چې دنه بیمار و دلته کې ستاسو حکم اجره کې چې به مرده کې کېدل او نو پاره کې سردار حسین بابک چنده به کمپیرینګ کوم دومره ماته یاد دی لکه زما سره خاص انټرست نو بګي خو لکه والد صاحب میرا واستې په ګاډي کې کنه نو ما چې ماته دومره یاد دی چې لکه ما به خپل والد صاحب دا سه پروګ لکه بیمار به پړ به زاینو د زړه مسله وا شوګر و غي ټابلټ پريشر به او چا به ما داسې یو پروګرام ته بوته کنه نه به داسې ته بخته ته بل کراغې لکه بنده چې یو ډیر پاک کار لته لی ولې چې دغه کنسپټ او دغه عقاید چې دنو کلیر څنګه چې کاکا خبره کوي کنه لکه ټیک شبای زبا نشنلی نیم یا زبا پی ٹی آئی والا نیم یا بزبل سیم خو لکه دا کاکا کانسپٹ چیدن کلیر دی بای دی پاٹای سرا یا دی کار سرا چیدن خپل آخرت تر لده دی پا دی وجه دی چی دا خبری کئی نو دی خوشا لی گنه لکه سترگو که او پا مخ مانی آغا چمک دی او آغا رونک دی کنه آنو دا دی رزیات خی خبری دی او کوم خلکو چې خپل دنیا او اخرت یو ځای کړل اکه خلک په دنیا کې او په اخرت کې چې دنو کامیاب شوی دي کاکا مونږ ته د پښتنو د لوبو متعلق سو وايي د بونیر یا د پښتنو چې څه زمونږ لوبي دي د بونیر له پښتنو په نوم پښتنو کې کنه دا غي لوبي چې دی بنیادی تورو جی ا مردکی خاجی کبډی وي خاجی کټ کټ چوتو ویل شي ها او بل چې کم دین مخه خاجی او بل اوی جاوی به مونږ ته وی اوی جاوی یا وسته کرکټ وای ها اوی جاوی دا اوی جاوی چې وا دیره به یو کوتای وا ا د پغه به داسې کې اوی نمبای به توی جاوی تیر شې دی تیر دی چې به والا ها چې به بل ونه سلا ها یو وسو دی ته موږ ورته ګولی ډنډای وای ګولی ډنډای وته ته وای یو دال بر یو کبډی دا یو مرده کیری خاجی یو مخره خاجی دا پښتنو د پورتو سره راغلی لوبي دا خاجی دا اصلي کې پورتنونو ولي لري شي خاجي کرکټي وته ولي دا ډیولپ شو او جی په هغه په توري روان کې چې موږ ماشومان یې سبق نه ويستو جی استادان یې سبق نه ويستو جی دغه چې استادان
په سکولونو کې موبایل اوري سبقونه ته هم خطا شو نه هغه بل شي نو دا آوی جاوی د پښتنو لبه هغه په میدانونو کې به وخت کولي زما تر مور څنګه کله د دې لوبو د دې شونې یو خب دغه کولی شي هغه تاسو کومه لوبه کړې دا ما په خپل والیبال والیبال ها او مردکی یا مردکی به هم کړې دي ها جی او د مخ نه مان نه کړې ها جی کبډي به کړې دا ځکه چې دا وای باز زونو ایستا په جینز کې کنه کوی نه کړی انو ما تاسو ته وای کنه ما چې کوډمې دل مانی مردکی کول نه مال ټیک ټاک راتل کنه زما او چر تکړې نه وونه که په وینه کې وو زما په وجود کې زما په وینه کې ها جی یو شیخ له جی جی عادی د خلکو خدمت چې سوره د پښتنو یو وال نه لګل کنه ماشاءالله او د بچا خلک مشن نه پوره شوی ماشاءالله د عوامي نشل پټای مشن نه پوره دا د دین دنیا دوړ پرفیکټ دی ماشاءالله د دین د پرم پټ د خلکو د غریب قوم ته خدمت ته پکې ها او د دنیا د پرم پټ چې یو وال پیرا شي خلکو ها صحیح دی دا زما ایمان دی زما یو ورور دی جی هغه یو ټاپه کوي انور خان نوم دی مسافر دی په دوبای کې او 38 سال دوکم سلوی خلې په دوبای کې تیر کړ نه یو ټاپه کوي وای ما خماران د سره تاو کړو او سچر مخکای او سی چی چلو سی دردونه کنه نو تاسو ماشاءالله دومره وخت چې دنو هغه جد جهد او دومره منډه ترډه د پښتون د یو واری د پاره د پښتون د مضبوطیا د پاره او د پښتو د پاره والدی چې تاسو ته پدې کې دنیا او دین دواړه در تخکاری او حقیقت چې دا پکې شته ما دا ما چې سکرې دي کنه ما بنیادی طور د بچا خا د میشن سره ذکر د بچا خا د میشن سره یو ماسر لاړم کنه جی هر څه بټی شي ول بچا خا میشن تر تل ډیر ګران کار دی ګران کار دی ها او دا د پښتنو او د غریب قوم د لپاره هم د دنیا هم د آخرت لپاره فټ خبره ده صحیح دی جی دا زما عقیده ده او زه چې کوم دی عقیدتمن ولی باغی ما په سیاست نه پوهیږم دوره په سیاست خو تاسو پوهیږئ بیسیکلی تاسو دې خبرې نه زما ذهن ته یو خبر رااله مونږ دوکې ته دروغو ته هیر پیر ته سیاست وایو تاسو دا سیاست جدا دی په دې کې پر کولی دی لکه تاسو دا سیاست او د عام زبان کې سیاست کې دا پر کولی دی دا پر خو به خلکو ته ښکاري ما ته خو چې کوم دی زه خو لا اوس هم نیمګړی یم ځکه چې ما ته د بادشاه خان مشن د دنیا لپاره داسې ښکاریږي چې دا د مظلوم قومیتونو د پښتنو لپاره لکه څنګه چې په دریا باندې کښتۍ روانې ما ته داسې ښکاریږي کاش چې موږ دا په دې باندې دا موږ عملي کړو چې څه بادشاه خان ویلي څه ولی خان ویلي څه عوامي نشر پارټي وایي چې دا موږ پزان لاگو کو جی او پیسا بیل اللہ من خبت بنتی کو صحیح دا با انشاءاللہ اللہ دے تاسو لسیحت در کی و اللہ دے تاسو لجون در کی او اللہ دے ہمیشہ ستاسو دا سر پرسیزم بسر ماندے چیدن لری گرانو مینوالو منگ سر موجود دے ڈاکٹر پتی علی پتی علی سیب دس تعرف مختاج نه دے او پسوابای که خورده دیر زیاد فیمس دی دیر زیاد مشهور دی او دا دا کاکا چیدنو کزن دے او ډاکټر دی ډینټیسټ دی او زموږ ماشومان هم دی پیژني او په کم زموږ په کلی کې زه به یو ځل دا ووم چې کم خلک لکه د کرونا نه دي متاثر نو د دې نه ضرور متاثر دي کنه نو ته دې نه زما ډاکټر صاحب السلام علیکم په پروګرام کې خجی تاسو ماته ته د شخصیت باره کې او د دې چې تاسو کم تربیت کړی دی دا غي باره کې راته سو وای اول خو تاسو ډیر زیاته مننه اصغر صاحب تاسو د داسې شخصیت متعلق خبره کوي دا حقیقت ته چې تاسو د بنیر خورې ته راشي نو تاسو چې د بنیر خورا نوم راځي نو هغه سره بډومبه نوم د بابک راځي او دا په بابک باندې مشهور ده دا پخره بابک هم دی او دا پخره بنیر هم دی او دې کې شک نشته چې د هلې زلې د قربانې د چانه پټی نه دی نه د مشرانو نه پټی دی او دا غي تسلسل د ترنن تاریخ پورې روان دی دی چونکه ډیره موده د پټای د پاره په د ملک نه جلاوت نیم کړی و د جلاوتونو پاتې شوی دی جیلونه هم خړې دي سخت هم برداشت کړی دي او بیا د داسې قوم مشري کړی دا د داسې خلکو مشري کړی دا په داسې ځای کې مشري کړی دا چې دلته کې د والی صاحب یو ډیر مضبوط حکومت تیر شوی دی دا یو سټیټ و دلته کې چا د خپل پټینه چې داسې حالات چې د خپل پټینه بچا واخره وړل او پای کې وا
the wage پکې راغلو هغه بچ کم نه نو کور ته نشوتل دا سه حالات دا سه خلکو دلته کې هغه ډیر مضبوط خلک یو دلته کې خانه جوړې کړې وي دلته کې تقریبا 15 خانه دلته کې وي بیا په برګ بنیاد کې اندغه سوي او دا ټول دا خلکو د چ کل سیاست تراتلو یا زمو خاندان کل سیاست ترالو موږ سیاست ترالو په هغه وخت کې چې د والی صاحب سټریټ رات شو او دلته کې لومبره خلکو مونږه چې زما په خیال باندې په سټریټ کې خصوات کې چې مونږ په عوامي نېشنل پارټي کې مونږ مشرانو اعلان وکړو او دا وخت نو واخلې تر اوسه پورې مطلب هغه تسلسل روانو مشرانو په خپل ځای کې او بیا د دې هغه چونکې د خانه هغه د روایت مطابق هغه خپل سیاست کو او هغه روانو بیا دی ول یو بل رنگ ورک او هغه پارلیمانی سایت ته لاړو او ډیر خپل لاړو په دې حالاتو کې چې لګتا اوس ته مو چیر والی صاحب دلته ډیر مضبوط خلک او ډیر مضبوط خلک او هغه خلکو خلاف ته نوموم نشو غستل ځکه چې هغه به الیکشن کون خو هغه به الیکشن داسې نه کو چې ګینه ته وراله ته وو ورکو هغه به سوال جواب کو خپل یو خان ته به سوال جواب کو چې تاسو خپل کله چې سور دا پلاني ته ووټ ورکو دا تصور او دا دغه ته نشو کولای چې دا ووټ په تد دنه ګینه بل چاله بیا ورسی او هغه بوتان چې به د بورت هغه وخت کې چې دا بوتان مماتو او دی ولګي دا په هغه وخت کې خدای لکم او ځوانو مو طاقتو مو او روز شپه په ځان باندې وکړو او هغه بوتان د مات کړل او خلک د چې کم نه نو واقعي داسې حالات جو کړل چې د سټیټ تر اور رسول چې عوامي نېشنل پارټي کې صرف زمونږ په دې ټوله علاقه کې مونږ سره تقریبا 22 کورونو چې میرزاده خان راغې او دې چې څنګه خبره وکړه دا شامل شو او نن ماشاءالله چې زمو په خل 22 کورونه زمون خلاف نه دي در دې هغه جدوجہد در دې هغه مهنت او ډیر ستړی و او بیا چې کله بنیر ضلع شوې دا هغه وخت نه واخلې تر اوسه پورې سټیل مطلب تر نن تاریخه پورې د بنیر تحیات صدر دی او موږ سره د خلکو تاسو وختي خبره دینوم ته پوسو کې چیرې لکه تاسو دا جدید ته څنګه ګوري یا څنګه موږ ورته څنګه ګورو موږ ډیر ستړی د حقیقت داري زموږ په دې علاقه کې غم خادم ډیر زیات ګران دی او دا چې درته وځي زموږ د کور نه سحر 13 14 15 گاڑی سحر وختي وځي هر یو کلی کې به زمونږ یو یو کس حاضر وي نو دا ډېر زیات ګران کار دی خو د دې کوم شک نشته چې د دور ستړي کړي وو چې د خلک د دنه د سره داسې دی چې د یو قسم له پتنګ چې ستو وي داسې غونټه کې د سره امینه د خلکو د ټول بنیر نو کده کیږي او کني کیږي خو بنیر به وي چې د زمونږ صدر او زمونږ مشر او د دې خلکو مونږ سره غمینه ډور زیاته رقم مونږ غواړو چې مونږ د دې خلکو نه لګدا سیاست څه کوم ډېر ستړي شو حقیقت هم درې روان کاروم دی سیاست آسان نه دی خو مونږ د خلکو هغه مینې ته وګورو چې ای مونږ سره د مونږ خاندان سره د مونږ سره د کومه مینه کوي کوم دا کوي نو خدای شته چې لکه مونږ په دې خپل ستړې بیا نه پوهیږو نو او دا تسلسل تر اوسه پورې په داسې حالاتو کې دی چې د پاټۍ غمینه د سر هم دومره زیاته وه چې دی خو چې زما صرف میټرک خو د ده میټرک ولیباغ ته په پیج ډی بدل د ګرو باندې هغه هغه ته په الفاظو کې دغه دغه نشو کولای ځکه چې ککله ممبره خبر راغلی دا ټیکټ دده دی ککله د وزارت خبر وړومبه په صوبه کې راغلی هغه دده دی او ککله په ټوله صوبه کې پارلیماني بورډ جوړیږي چې هغه په ټوله صوبې لکه ایون ولی خان ته په ټیکټ کریم بابک په لاس ورکې دو دا ډېر لوی اعزاز او دا زمونږ د خاندان لپاره زمونږ د پټې ډېر زیات مشکور بلکې زمونږ د پښتنو لپاره دا ډېر زیات دا ډېر لوی اعزاز او د یک شک نشته چې زمونږ خاندان ډېر زیات قرباني دي ډېر ستړي کړي دي ډېر جیلونه خوړلې زمونږ ټول خاندان تقریبا سره زما پورې مونږ جیلونه ټول خوړلې دي لکه دا لازم ملزم دا لازم او ملزم والے کوم ډېر وهله او ټاکول او مشرانو ډیر ستړي شوی دي او پټه هغه زمونږ ستړي چې کم نه نو ته په ډیر پدرانه نظر کتی دي لیدي او حقیقت هم دا دی چې زمونږ دای تربیت خبره وا چې تاسو وای چې دای تربیت څنګه کړی دی نو او نو حقیقت دا دی چې زمونږ تربیت هم په دغه وجه باندې کړی دی که تاسو زما متعلق خبره وکړه نو کومنګ یو سړی نسترګي پټو نو موږ نشو پټولې ځکه چې موږ ته دا یو سبق دی راکړی دی چې صرف مینا او مینا او یو بل سره او خېګړه
بس دا به کوي او من زمون خاندان په دې خبره مشهور دی په دې ټوله علاقہ په ټول بونیر کې چې زمون یو کشر یا زمون یو مشر تر نن تاریخ پورې چا سره نه جګړه کړې کوم ته چا بد هم ویلې دي کوم ته چا سپورې هم ویلې دي او موږ هغه معاف کړی دی دا زمون د خاندان در دی هغه خبرې دي چې موږ کې راغلي دي موږ کشرانو کې راغلي دي چې موږ تر نن تاریخ پورې موږ چا سره دښمنۍ نه راکړې موږ معاف کړی دي کوم ته چا سره ویلې دي که چا کنزلې کړې دي که غلطي کړې دي که خې ویلې دي نو دا موږ معاف کړی دي موږ هیڅ قسمه داسې قسمه خبره تر نن تاریخ پورې نه راکړې او بیا د چونکې دی وایي چې ما میټرکو نو په 2002 کې چې کله بیا هغه مشرف دور راغی او غی په لیجسلیشن چې رال کیره اوس په ایجوکیشن وی نو بیا زمونږ د خاندان زمونږ د کور یو خپل یو جدا یو غونډه وی یو جرګه وی موږ خپل جرګه نه دروانه کړی تر نن تاریخ پورې سټل تر نن نه راځي پورې دا زمونږ جرګه نه دروانه شو موږ چې کومه فیصله کومه خبره وی هغه زمونږ د کور د جرګې مطابق وی او زمونږ د کور د جرګې بیا خپل اصول دي چې دی پکې دار دی پکې دار د فیصله بدای دی بدای په 2002 کې چې بیا کله د غوښو نو بیا چونکی دا سردار چې هغه وخت ډیر ماشوم ډیر وړو کې وړي لکه ایون ګریجویشن یې له کو جرنالیزم یې کو بس یې راغې نو هغه وخت لکه خالق لا ماشوم لکه نو بیا د ټولو فیصله هغه چونکی د سیاست سره لکه شو کوم او مینه او پویدوم په دې خبره باندې او زمنګ نظر کوم چونکه منګ هم دا لګ ډیر سیاسي نظر لرو نو زمنګ په سوچ کوم دا خبره و چې کده دین پس دا خبره سو کول شي نو دی کول شي زمنګ بیا ټولو دا فیصله مشرانو ټولو دا یو فیصله وکړه او هغه پټکی چې کوم نه هو نه هم دا په سر باندې کې خو دا او ماشاالله بس هټریک یو کو او لا روان ان شاء الله زمنګ نشي ډیر ګرانه خبرې دي بالکل جی او دې علاقې خلک چې دین او من سره د دې الفاظ نشته چې موږ د دې شکریا ده کوونکی موږ له دې هلاکه ډیر زیات عزت راکړې ده ډیر امینه راکړې ده او موږ په چا بدل کړی نه یو څنګه چې لاله وختي تاسو خبرو کړی چې په زمینی الیکشن کې د دې خلاف چې کوم مهم چلیدلو په هغه وخت ډیر غټ مهم چلیدلو چې هغه وخت د شیرپاو حکومت چې ونه هغه په یو سیټ باندې او جی او د قدرت کار وو چې یو سړی به مړ شو نو هغه به سیټ واغستنو بل پیدا خو زمونږ په سیټ باندې هغه ویني توی شي ویني او ډیر په اسانه باندې نو په ډیر په ګران باندې نو په هغه وخت کې موږ خلکو په پیسو نه بدل کړی نو موږ سره الفاظ نشته چې موږ د خپل قوم یا د خپل علاقې د خپل خلکو د بنیر د ملګرو د بنیر د مشرانو موږ په کومه طریقه موږ د هغه شکریا ادا کو یا موږ د هغه موږ سره لکه د هغه سلام موږ نشو ورکوله موږ له چکه مرا کړه موږ نشو ورکوله بس مینه وی مینه په سيزي الله مو خاط شاد او دک شان په اتفاق سره ساته ډېر مهرباني ډاکټر صاحب ها ډاکټر صاحب تاسو ما ته لګ د تاسو خلک د دی پیرامډیکس اسوسییشن کوم ډیر زیات تغي په سیاست کې او پالیټکس کې ډیر زیات اکټیو دغه متعلق راته لیک سو وای تاسو پوزیشن دی پیرامډیکس اسوسییشن چونکه پسوابه کې چې د کلن ضلع شوی دا نو چونکه زه په 91 کې راغلی ما او په 91 کې چې ځکه لا شوم تقریبا 35 میاشتې بعد یونین ته راغلی ما او د هغه وخت نه واخلې تر اوسه پورې تقریبا 27 سال شو په دې 27 سال کې زه ناقابل شکست پاتې شوم ماشاالله ما الیکشن نه دی بایدلې او زه اوسم د پیرامډیکل اسوسییشن د ډیچکی هسپتال سوابه او د بچا خان میډیکل کمپلیکس شاه منصور او د گجو خان میډیکل کالج شاه منصور زه اوسم صدر یم ماشاءالله الله دې ژوند ما سره خوا کې ناس ته زمونږ ډیر درون خوګ محمد شیرین بای شیرین بای تاسو نزه سوال کوم او شیرین بای چې د سردار حسین ایم پی ایچ کم د ایجوکیشن منیسټر په دغه مشر رور دی او د کاکا چې د نوروار دی تاسو ماته د کاکا د شخصیت په تعلق را تاسو وایي بسم الله الرحمن الرحیم اصغر صاحب د ټولو نه اول زوستا ډیر زیاته شکریا ادا کوم چې تاسو زمنګ د ډیر تا او غریب خانه تا راغلی او بیا د تاسو سره چې کوم راغلی مرګره دې وکړو وکړ دا غوم ډیر زیاته شکریا ادا کوم ځکه چې په پرټول د سیستم کې ډیر زیات دغه چې دا د وکړ دې تاسو پښتنه وکړه د مشر بابک صاحب په حواله باندې نو زبدور وم چې ماته سي یاد دي چونکه زما تاریخ پیدایشه د 63 1963
نو دا خو مشرانو مونږ دای واړل وکړي او مونږ چې کم دای کم تعلیم د اوجری او د جمعات او دار اکرنه په دې اوجری او په جمعات کې دا ټول سره شامل دي خو چونکه د دې چې کم خدمات دي زمونږه دا خاندان په حوالہ د دې کور په حوالہ دا کم عزت او کم دغه چې زمونږ نن دي نو دام د دې مشر په دغه باندې دي مشر بابک صاحب د ډیر زیات مهنت او ډیر زیات دا اکرنه او ورسره زمونږه دوانې کونه دي چې هغه اوسم ژوند دي او خدای دې سکه نه یو د کچکول بابا او بل د مرسلین بابا نو زمونږه هغه دغه چې دی لا اوسه پورې هغه پروګرام را روان دی دای نو په دغه حواله باندې چې یاره زمونږ د ډېر زیات خدمات او دا خدمات چې دا دی کوم محنتونه کوم دا ګړي مونږ د خدای پاک او زمونږ د کشرانو ټولو له د خدای پاک دا همت او دا د غره کې چې مونږ دا برقرار وساتو مهرباني بس په کومو کشران چې ستاسو غوندګي نو غیلی ضرور الله تعالی داسې مشره الله مو خوشاله او آباد ساتي اگرانو مینوالو مونږ سره موجود دی مهتاب بای او دا د کاکا چې دنو کشرې پرزند دی او دی مسافری په دوبای کې دی او دی نن سبا چې دنو په چوټای ماندري نو تدې نه مونږ تاسو کو چې اول خو در پروګرام کې هرکلې وایو او بیا در نه دا تاسو کو چې د کاکا د شخصیت متعلق او ستاسو تربیت متعلق را تاسو وایي ډیر مهرباني اول خو ستاسو ډیر زیات مشکور یم مشره اصغر خان سره ستاسو ټیمه پر اتک باندې زمونږ اوجری ته د پښتني اوجری ته تاسو خپل ټایم بیزی ټایم وباسو مونږ له ټایم راکو ډیر مهرباني سلام خوشاله تاسو د تربیت خبر وکړه څنګه تاسو ته پته را زمون سیاسی کورنۍ دا زمون مشرانو مونږ ته دا خودنه کړی دا کومون په کور یو کومون بهر یو کومون وطن کې یو ایون مونږ د وطن نه بهر یو مونږ دا خودنه شوې دا چې ایون در خپل ذات خبر کوم دا ټول کشران خبر کوم چې زمانه یو رزم مشری زبر دغه خاطر د عزت غته به زپاسم غلب زا غ عزت تر کوم کم عزت چې کشر لا مشر لا پکار دی دا مونږه مونږ ته خودنه شوې دا زمون د مشرانو طرف نه او په دې وجه مونږه مسافر یو مونږ په مسافرۍ کې خپل ژوند خو عزت سر دیرو بل نه عزت ورکو خپل عزت اخلو الله مو ډیر خوشاله کا بادشاہ دا آباد اوسه ها ګرانو مینوالو دا محمد کریم بابک ای سر مونږه خواندوري خبرې وکړي د دې متعلق عزت دوه درې خبرې کوم چې په پښتونخوا باندې به دا واحد شخصیت دی چې لکه کله نه تقریبا دی دا سیاست شروع کړی دی دی الیکشن نه دی بایللی تقریبا لکه 99% دی چې دنو الیکشن ګټلی دی اول دی پخپله ګټلی دی او داغې نه پس دی روارو سردار حسین بابک خو لکه دا اسې نشي ګټلی الیکشن یې تاسو ته پته ده دا چې کله ته د خلکو په زړونو باندې حکومت کې او د خلکو په زړونو کې اوسېږي نو ته بیا دا الیکشن داسې مسلسل 15 پیرې یا شپږ پیرې یا لس پیرې چې دنو ګټلی شي بل دا دیت دا حیثیت حاصل دی په پښتونخوا کې چې تدی بابک تدی تخلص او تدی د خپل مهنت دی د خپل کوشش او د خپل مینې د وجه اوس تدی پوره خاندان چې کم دی نو په بابک فیملی ماندی یا په بابک خاندان ماندی یادیږي نو دا تدی غمنډی دی دا تدی غ شخصیت دی دا تدی خواله دی څنګه چې ما په ابتدا کې ویلو چې دا پروګرام دی د پښتو او د پښتنو نو موږ به کوشش کوو چې تاسو د کشان دي چې د پښتنو سره درنو سره او خوګو سره ملاو کو د کیمرامن وقار سره ستاسو قربا اصغر خان تاسو نه اجازه غواړي د الله پامان السلام علیکم